لکه مرغی په الواته به راځي چې زړه یو غواړي اوده به راځي او په درځېدو پسې نور ځان مه وژنه او زړه خو چې نه راځي جو نه به راځي مننه چې په درځېدو پسې نور ځان مه وژنه او زړه خو چې نه راځي جو نه به راځي او دومره مین مې پیدا شوي دي چې ورځ کې مې خواله لسه ته به راځي او څوک بې پښتو مې ګور تکوس چې نه کېږي زما له حد له پښتانه به راځي مننه چې څوک بې پښتو مې ګور تکوس چې نه کېږي زما له حد له پښتانه به راځي او څنګه چې ژوندی په لا اله مین یم د مرګ په وخت کې هم په خوله به راځي او تر ما ته حوصله دي نشي سختې په لار د ژوندانه به راځي چې د هر چا مې بې پروا زړه وي ویم چې زما هم لکه ستا زړه وي او څنګه چې ستا دا زړه موسم ته ګوري یاره هم داسې چې زما زړه وي دغه نوی غزل چې تنګ د زړونو د ازاره کور ته راشم د حالاتو نه بېزاره کور ته راشم او خپل بچی راته هم مړاوي مړاوي ګوري تش لاسونه چې د خاره کور ته راشم او په خولو دوړو څخا جامې په غاړه د خانانو د بېګاره کور ته راشم دې خپل لیونی زړه د برکته څه بې قدره بې قراره کور ته راشم او په لیمو کې په ډنډونو اوښکې راوړم ستړی ستا د انتظاره کور ته راشم او تر جانه په ټکرو تیندکونو د جنون په ورانه لاره کور ته راشم.